Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.6 continue दे के बदन मंग part 3 को inversion method और part 2 چې وو په دې کې کوم د دې question number 1 هغه تاسو homework او په خپل حساب کوي. دې کوم موږ څه چل کول او بوري کو solution as it is یا به کو x plus 2y is equals to 1 دا زموږ سره څه شو equation number 1 شو. بیا به دا راوړو 2x plus 3y is equals to 5 divided by 2. اوس په دې کې دا fraction form د دې ختمول لپاره موږ څه وکړو چې دلته دا 2 ختمول لپاره موږ څه وکړو چې په دوه سایډونو په 2 باندې ډیوایډ multiply both sides by 2 به وکړو دسی بشي چې 2 بر دې سره ملټیپلای کو دې سایډ سره او د دې سایډ سره به هم څه کو ملټیپلای کو ٹھیک شو نو دا 2 2 به ختم شي او دا دې 2 سره دا 2 چې دې تور ملټیپلای شي دا به 2 2 زار 4x بشي او پلس 2 3 زار 6y بشي او دې سره څه پاتې شي صرف 5 پاتې شي دنه به تاسو ورکه equation number 2 ٹھیک شو او به دا موږ دې ولیکو چې لګ به ارینج کو لکه یو بل ته نږدې کو چې پته مونږ ته لګي بیا x plus 2y is equals to 1 دا زموږ سره equation number 1 او 4x plus 6y is equals to 5 دا زموږ سره equation number 2 به دا مونږ څه وکړو مونږ څنګه په لاس کوېشن کې ما سیم ټو سیم ایز اټ از بس چلیږم دغه سندلول به دا څه وکړو سو write in matrix form لاول به څه کې ولیکو in matrix form کې به ولیکو in matrix form ٹھیک شو matrix form کې به څنګه لیکو د دې x کویفیشنټ سره 1 دی او راوړو د دې بل x کویفیشنټ سره 4 دی دا مې ولیکو د دې y کویفیشنټ سره 2 دی دا به ولیکو او د دې y کویفیشنټ سره 6 دی دنه به یو matrix جوړ کړئ بیا x او y معلومو د x او y نه مزان له میټرکس جوړ کړئ ٹھیک شو بیا بس ایکوالټی ساين دی او ماغه ایکوالټی ساين وو ایکوال ټو د دې نه به یو راواله او د 1 او د 5 نه به بل میټرکس جوړ کړئ ٹھیک شو ودې نمونه ورکړئ let a is equals to 1 2 4 6 د میټرکس له نوم ورکو a دغه بزنوم ورکما x دا موږ معلومو x او y ٹھیک شو بیا b میټرکس شو دغه موږ ورکو 1 او 5 لبا b نوم ورکو ٹھیک شو اوس ګورئ as ax is equals to b تاسو وایئ څنګه ګور دا زموږ سره a میټرکس دی او دا زموږ سره x میټرکس دی دا دوه په ملټیپلیکیشن کې د نو ما ولیکلو چې ax دوه په ملټیپلیکیشن کې ولیکلو بیا از ایکوال ټو ساين دی از ایکوال ټو ساين بدلته ولیکو او دا 1 اور 5 زموږ سره د b برابرونه دا غب زموږ څه ولیکو b می ولیکو ټیک شو اوس موږ x معلومو نو دا یاد ساتئ چې په ملټیپلیکیشن کې چې موږ یو ټرم لکه لیفت سایډ ته یا رائټ سایډ ته اړو دا غیر پاسه چې کم plus 1 که minus 2 که plus 2 که plus 3 که minus وو هغه پازیټیو کیږي پلس کیږي او چې نیگیټیو چې پلس وو هغه به څه کیږي ماینس کیږي بلکې ودې a د پاسه 1 شته دی دا چې موږ دې سایډ ته وړو دا به څه کیږي minus 1 کیږي به x is equals to a raised to the power minus 1 دا باندې موږ څه شي b دله موږ equation number 3 ورکو ٹھیک شو اوس موږ ته پته را د انورس فارموله دا د دې مطلب څه دی انورس د ملټیپلیکیټیو انورس اف a دی موږ ته دا پته ده چې as we know that a inverse is equals to 1 over a determinant into adjoint of a موږ سره دی برابر دی اوس براوالو د a inverse value چې را دا برابر مون په دې کې ورپورټ کو صحیح ولا نو پټ
A inverse is equals to 1 over A determinant. या दसी वक्त put A inverse value in equation 3 पदी 3 के मंगा चुको द A inverse पदा बस मंग देना ख़त्म को अब inverse मंग सर चबरा द दी value मंग सर दारा ची 1 over A determinant adjoint of A पदी पजेबा मंगा दा value और वाला गो न x is equals to A inverse sorry A inverse ख़त्म शुद्ध A inverse पजेबा द A inverse value लगो 1 over A determinant into adjoint of A dot पदी के दारे बीच तक अन आगा बी बोली का इधर नाज़म सरसे शो equation number 4 चिकम टोल कार वमंग पदी के दारे रुआस बकाया दे नोरो कार ख़त्म शो ठीक शो और दीर पारा दृश्य जुना पकार दी लेवल बमंग अच्छा मालूम डिटरमिनेंट में मालूम हो ची आया जमंग सर दी सॉल्यूशन एग्जिस्ट कीगी और करने कीगी ताकि ना बाग बे adjoint मालूम हो करने की दो हो मज़ीद बननजू सही वाला का डिटरमिनेंट जमंग सा 0 राले मतलब सिंगुलर राले न दी सॉल्यूशन बनने एग्जिस्ट कीगी जिसका च समथिंग डिवाइड बाय 0 देना चला जी इन्फिनिटी राजी अनडिफाइन कीगी बिया ठीक शो राजी लेवल बा ए डिटरमिनेंट मालूम को first we find a determinant बच्चों बारी मोबाइल और बलते उली का a वो पैरेलल लाइंस के बन के उस a मैट्रिक्स में सरदार है 1 2 4 6 दावन में सरब चौपट वो पैरेलल लाइंस के बन के 1 2 2 4 6 ठीक शो उस बाद 6 देते और मल्टीप्लाई कई दे 1 था दा 4 बदे 2 तो मल्टीप्लाई कई द फॉर्म द डिटरमिनेंट माइनस साइन भी के बोला गया A determinant is equals to 1 into 6 minus 4 into 2 so A determinant is equals to 1 6 are 6 and minus 4 2s are 8 so A determinant is equals to minus 2 which is not equals to 0 so solution exists मतलब ये जवाब जमंग सारा रावत लेशी पॉसिबल है ठीक शो डिटरमिनेंट मालूम शो उस पदी के उगो रही तो 4 नंबर फार्मूले द पारा इक्वेशन द पारा ए डिटरमिनेंट को मालूम शो उस पाते शो एडजॉइंट खबर है एडजॉइंट में मालूम के एडजॉइंट ऑफ ए एडजॉइंट द विली को मतलब डायरेक्ट बे वाला बे मालूम हुए ठीक शो बस एडजॉइंट द ए मैट्रिक्स मालूम हुई ए मैट्रिक्स में सरदार 1 2 4 6 दा हम दे ठीक शो दा हम शेया गस्तले उस गोरे बजे के बाद 6 और 1 पर पोजीशन ही चेंज की लेका 6 बाद 1 ज़ेला लार्शी और 1 बाद 6 ज़ेला लार्शी ठीक हुआ बिया +4 दे और दा +2 दे अंदर वाला बस इन्होंने चेंज की +4 और -4 शी और +2 और -2 शी ठीक हुआ गोरा डिटरमिनेंट मालूम शो एडजॉइंट ऑफ ए मालूम शो और x मैट्रिक्स में जब सरा मालूम दे गोरा दार x मैट्रिक्स xy दे और b मैट्रिक्स में सरा सरा दे 1 over 5 बराबर दे नो मुझसे चलो कौन to put values of A determinant adjoint of A of x and b in equation 4 तो equation number 4 के बाद equation number 4 तो मुझे सरदार है चे दास सिर्फ साफ दो बदागरा पार लिखम खाचे x is equals to 1 over A determinant adjoint of A dot B दा जमुंग सरत शेरे equation number 4 दे का ना उस पदी के बाद x value सरा द x value x y दा x matrix value दा रा बिया the determinant value सरा -2 and 1 divided by -2 adjoint value दा रा 6 -2 -4 1 दा बिया द b matrix value सरा b matrix value जमा सरा बराबर वदा दा 1 और 5 करे 1 और 5 मतलब वो लिखो 1 and 5 हाँ उस बदिस के गोरे अगर मल्टीप्लिकेशन ट्रिक बाय यूज़ कई बदी कि ये कॉलम दे दा बाय यूज़ ले वो लिखाई ठीक शवा
یو کالم دی پکې په دې 1 او 5 ګوره دا یو کالم دی دا به یو ځل ولیکئ داسې به شي چې xy is equals to minus 1 over 2 دا به شي 6 minus 2 minus 4 1 هلته به څه وکړئ سپیس به پرېږدئ ټیک شوه دا به لږ په بریکټو کې بند کړئ ها اوس د دې دویم میټرکس د بي میټرکس اولنی الیمنټ څه دی 1 دی دا به د اولني کالم سره ملټیپلای کړئ دې سره به ضرب کړئ منځ کې به پلس دویم الیمنټ یې څه دی 5 دی 5 به د دې کالم سره هم ضرب کړئ او دې الیمنټ سره هم ضرب کړئ دې الیمنټ سره هم ضرب کړئ د سیکنډ کالم ټیک شو دا سیکنډ الیمنټ دی دا به د سیکنډ کالم سره ملټیپلای شي ښه بیا xy ولیکئ as it is minus 1 over 2 is equals to 6 into 1 number 6 ones are 6 show plus into minus or minus into plus minus or 2 5s are 10 show no minus 10 bash minus the minus 4 the plus 1 then minus into plus minus or 4 ones are 4 no minus 4 bash ठीक शो plus 5 ones are 5 या 1 5s are 5 राजी ठीक शो बिया बात से xy is equals to minus 1 over 2 into لس روپۍ در باندې قرض دی شپږ در سره دی چې شپږ دې ورکړي باندې باندې څلور څه پاتې شي قرض پاتې شي minus 4 شو بیا هلته دا پلس 5 دی 15 در سره دی څلور د باندې قرض دی چې څلور ته ورکړي نو زما در څه پاتې شي یو روپۍ در څه پاتې شي نو پلس کې به پاتې شي پلس 1 شو ټیک شوه اوس به څه وکړئ چې دا minus 1 divide by 2 چې دی دا زموږ سره به د دې element sum multiply کوي او د element sum multiply کوي multiplication of a matrix by a real number مونږ already دا property discuss کړی وخه نو xy دسی بشي چې د دوه ته multiply کوي نو minus 1 over 2 multiply with minus 4 بیا minus 1 over 2 multiply with 1 شل بوشي 2 ones are 2 2 2s are 4 2 شو خو بیا د کې کټینګ نه کیږي as it is به دا پرېږدئ اوس دلته ګورئ ورته چې xy is equals to دلته به ورڅه ګورئ minus into minus نه به راشي پلس لکه دا دوه پاتې شوي minus 1 multiply with minus 2 پاتې شوی او دا بل minus 1 over 2 او multiply with 1 پاتې شوی ټیک شوه so xy is equals to minus into minus plus no 2 1 2s are 2 شو او minus into plus minus نو minus 1 over 2 شو ٹھیک شو دا زمونږ سره ګورئ د x corresponding element دلته سره variable matrix کې 2 دی د x value 2 رااله او د y corresponding element سره minus 1 over 2 دی نو د y value رااله زمونږ سره minus 1 over 2 so x is equals to 2 and y is equals to minus 1 over 2 so solution set is equals to x value سره 2 او د y value سره minus 1 over 2 دا زموږ سره شل وشو دې جواب راغلی ان شاء الله په دې باندې پریکټس مزید وکړئ ډېر پریکټس په وکړئ دا د پیپر په حواله سره ډېر امپارټنٹ کوېسچن دي او ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به د څلورم پارت سالو کوي ان شاء الله